بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر صاحبانو یو ځل بیا درته هرکلی وایم. لکه څرنګه چې زموږ د موسټ کامن 100 OPD cases 5 نمبر OPD کیس دی. نو نننۍ ورځ زموږ ستاسو ټاپک دی کوویډ-19. کورونا کوم وایرس چې 19 ورته ځکه وایي چې دا په 2019 کې کشف شوی اولنی کیسز چې دی مو سره رجسټر شوی، نو په دې خاطر ورته وایي کوویډ-19. د معمول په اساس لکه څنګه چې زمونږ په هر یو OPD کیس کې کلینیکل سینیریو موجود دی، نو د هغې کلینیکل سینیریو نه مو سره په دې کې هم اول سینیریو ده چې د هغې د جملې څخه وایي چې a 45-year-old man with a recent COVID-19 exposure presents with 5 days of fever, dry cough, anosmia, and progressive shortness of breath, found to be febrile, tachypneic, hypoxic with bilateral crackles and ground glass opacities on a chest imaging. دا ته وایي 45 کلن سړی دی، هغه وایي ریسنټ کوویډ-19 ایکسپوژر، معنا دا ده چې هغه ډایګنوز شوی دی. صحیح ده، هغه چې د کورونا وایرس 19 چې کوم یو دی هغه ته ایکسپوژر کړی with a 5 days of fever. د 5 ورځو نه په دې کس باندې تبه ده. مو سره کف چې دی زیاتره په یاد ولرئ ډاکټر صاحبانو چې په کورونا کوم وایرس چې دی په هغې کې مو سره کف ډرای وي، مو سره صحیح ده، پروډکټیو کف زیاتره نه وي. پروډکټیو کف لکه څنګه چې مثال مو سره نمونیا کې یا نور کوم ډیزیز چې دی په هغې کې، خو په کوویډ-19 کې یا کورونا کې مو سره کوم کف دی؟ ډرای کف دی مو سره. بل چې د انوسمیا ده، صحیح ده ډاکټر صاحبانو، انوسمیا چې ته انوسمیا چې ده دلته وایي انوسمیا از لاس اف سمیل. کله چې انوسمیا وایي لاس اف سمیل، کله چې انسان چې شي باندې دا کم سمیل چې دی په هغې باندې نه پوهېږي. صحیح ده، لاس اف سمیل، انسان چې دی هغه کم د بوی دغه چې دی هغه چې بوی باندې پوه شي چې دا بوی د کم شي دی، نو هغې ته مونږ وایو انوسمیا. ان پروګریسیو شارټنس اف بریت، او همدارنګه پروګریسیو شارټنس اف بریت چې ته وایي ډاکټر صاحبانو، شارټنس اف بریت خو ښایي شو چې ډسپنیا شوه. صحیح ده، ساه پې رابندېږي، ساه پې راماتېږي. صحیح ده، ورو ورته ساه تنګېږي. نو پروګریسیو شارټنس اف بریت معنا دا ده چې رو په رو ورته زیاتېږي. په سهار چې ده، په سهار پې ساه بندي راغله، لږه لږه راغله. صحیح ده، غرمه کې چې ده پې لږ نور هم زیات شو. نو مطلب دا دی چې پروګریسیو شارټنس اف بریت دی، ښه والی پکې نه راځي بلکې مریض رو په رو بدترۍ طرف ته ځي. فاوند ټو بي فیبرایل، همدارنګه دا مریض چې دی څه شی دی؟ فیبرایل، فیور ورته هم دی. صحیح ده، په یاد ولرئ ډاکټر صاحبانو زیاتره مونږ کوم وایرس چې دی په هغې کې مونږ وایو چې فیور ډېر زیات نه وي، خو کوویډ-19 کې چې ده د پیشنټ کوډ بي فیبرایل، همدارنګه مریض د څه شی کېدلی شي؟ فیور، ټمپریچر های کېدلی شي. ټکیپنیک معنا دا ده چې کله ریسپیریټر ریټ زیات چې مو سره ساه تیزه تیزه صحیح ده، دې ته وایي ټکیپنیک. هایپوکسیک، همدارنګه د کوم ټیشو لیول اکسیجن چې دی هغه مو سره څه وي؟ ډیکریز به وي مو سره. هایپوکسیا ویت بایلیټرل کریکلز، په دواړو سایډ باندې به څه کېږي د لنګس، کله چې ته چست ایگزامینیشن کې په هغې کې به ته کریکلز اوري. صحیح ده، کریکلز چې دی داسې په عامه اصطلاح د تنفس سره مریض ته به ووایي چې ډیپ بریت واخله. صحیح ده، ساه واخله، په ساه ته چست باندې په بیک باندې چې دی ستا به ورته سټیتسکوپ ایښی، نو هغې ته چې وایي چې اوږده ساه واله، د اوږدې ساه سره به چې دی شاته کریکلز اواز به راشي. صحیح ده، لکه داسې کړس کړس لکه تیږو ټکار چې دی دې غوندې اواز به مو سره راشي. ان ګراوند ګلاس اوپیسیټیز، ګراوند ګلاس اوپیسیټیز چې دی مو سره دې ته مونږ هیزي اوپیسیټیز مونږ هم یو. نو ډاکټر صاحبانو ګراوند ګلاس اوپیسیټیز څه ته وایي؟ ګراوند ګلاس اوپیسیټیز معنا دا ده چې کله تا چست ایکس رے ورته وکړه. صحیح ده، چست ایکس رے کوم چې مونږ سره انیشیل ټیسټ دی، نو ګراوند ګلاس اپیرنس کې معنا ده چې دا لنګز به مونږ سره هیزي ښکاره شي. وټ ډز هیزي مین؟ لنګ به چې دی په ګراوند ګلاس اپیرنس کې مونږ سره څه ښکاره شي؟ هیزي، HAZY، هیزي به مونږ سره ښکاره شي. صحیح ده، دا هیزي لنګ چې دی مونږ سره، هیزي لنګ ایریا چې دی دا په سي ټي یا ایکس رے باندې مونږ سره داسې ښکاري چې ویر د ایر سپیسز آر پارشلی فیلډ وذ ایر. دا هغه ځایان دي کوم ځای کې چې مونږ سره په لنګس کې یا په الویولای کې دا ایر چې کله بریتینګ وکړي، صحیح ده، په چست ایکس رے کې مونږ سره پارشلی فیلډ ښکاري. صحیح ده، نو د ځکه مونږ دا زیاتره دا ګراوند ګلاس اپیرنس چې دی مونږ سره دا په نمونه، خو په کوم ټایپ نمونه کې؟ وایرل نمونه کې. کله چې وایرس راشي او هغه بدن کې څه وکړي؟ نمونیا. نمونیا مینز
What's the definition of pneumonia? Pneumonia چې دا کوم lungs parenchyma چې دا غي infection ته مونږه pneumonia. نو ground glass appearance مو پیژنده ډاکټر صاحب ground glass opacity چې د موږ سره دا hazy lungs دي موږ سره hazy lung areas the where ear spaces are partially filled. The ear spaces چې کوم یو دي دا موږ سره چې دي partially filled دي complete fullness موږ سره نشته دي. همدارنګه introduction ته راځو دا موږ سره clinical case یا clinical scenario. Introduction د پاره چې دی introduction of COVID-19 یا coronavirus 19. That COVID-19 is an acute infectious respiratory disease which is caused by infection with the new coronavirus subtype. دا چې د یو نوی coronavirus د subtype سره کیږي چې هغه ته موږ ویو SARS COVID-2. چې دا چې په نوم باندې انفیکشن ډاکټر صاحب را سره وای دي ته موږ ویو SARS COVID-2. صحیح ده which is first detected in a cluster of cases. زیات cases مجموع ډول چې دی دا کیسونه رامنځته شو detected as a cluster of cases of viral pneumonia. دا ته وایي ډاکټر صاحب دا چې د موږ سره شو د viral pneumonia په شکل موږ سره شو detected شو. صحیح ده in ووهان چې د موږ سره د په چاینا کې او زه د in 31 December 2019 کې نو اولنې کیس موږ سره چې د detect شو په چاینا کې. COVID-19 usually presents with fever. زیاتره تاسو وایي چې کورونا چاته وشوه هغه انسان د چې کېږي تبه پې راځي چې د ټمپریچر یې های شي بل upper respiratory symptoms او همدارنګه په هغې باندې چې کوم upper respiratory symptoms دي هغه پې رامنځته کېږي لکه upper respiratory symptoms چې موږ سره چې دي کف دی موږ سره ډسپنیا ده موږ سره صحیح ده د کف نه موږ مخکې ویل چې کف به موږ سره چې وي کف به موږ سره ډرای کف به وي صحیح ده ډرای کف به موږ سره موجود بل د ډرای کف ترمنځ به چې دی موږ سره often dyspnea سابندي او پې راځي shortness of breath صحیح ده asymptomatic courses and certain other symptoms can also occur. دا ته وایي کله کله asymptomatic courses asymptomatic symptoms په هم شکیږي. So all these symptoms are due to the mainly affecting the lungs. صحیح ده نو کورونا وایرس چې دی یا COVID-19 چې دی موږ سره it mainly affects our lungs both lungs موږ سره affect همدارنګه یوازې lungs نه affect کوي کورونا وایرس ځکه په یاد ولرئ چې it can also affect the heart kidney brain GI tract and blood vessels. دا هم موږ سره چې کې زړه افیکټ کوي ګردې موږ سره افیکټ کولی شي د خېټې کم معده او د کولمو سیستم چې دی هغه هم افیکټ کولی شي او همدارنګه کم بلډ ویسلز چې دي هغه هم افیکټ کولی شي. وروسته راځو دا چې زړه سږي دا څنګه افیکټ کوي هغه وروسته را روان دي. ډاکټر صاحبانو انسیډنس اینز پریویلنس انسیډنس معنا دا چې څومره دا اټیکس چې دی په انسانانو کېږي انسیډنس څومره دی صحیح ده ورلډ وایډ کیسونه څومره دي د ډیزیز از currently spreading worldwide. نن سبا چې دا دا ډیزیز چې کوم COVID-19 دی دا په نړیوال سطح په ټوله دنیا کې خپور شوی. It is currently spreading worldwide and is considered as a pandemic disease. Pandemic disease هغه ډیزیز دی کوم چې موږ سره worldwide په ټوله دنیا کې موږ سره کیسز خپاروي. Epidemic چې دی موږ سره یو خاص لکه فار ایگزامپل ایشیاز د صحیح ده ایشیا د موږ سره نو ایشیا کې مثال لکه پاکستان شو افغانستان شو ایران شو تاجکستان شو چاینا شو انډیا شو په دې کیسونو کې به موږ هغې ته موږ ویو epidemic. نو په دې خاطر دا ته وایي چې it is currently spreading worldwide and is considered as a pandemic disease. Transmission mainly person to person د یو کس نه بل کس ته respiratory droplets په واسطه باندې انتقالیږي. نو respiratory droplets موږ سره هم sneezing راتلی شي هم coughing دې وخت کې موږ سره څه کېږي انتقالیږي. and as well as loud speech بعضې خلک چې تیزې خبرې کوي د هغې د لارې هم کورونا وایرس څه کېږي انتقالیدلی شي. while aerosols همدارنګه د ایروسولز په واسطه هم انتقالیدلی شي صحیح ده د ایروسول چې د infectious concentrations of viral particles were detected in aerosols په ایروسولز کې چې د infected particles detect شوي دي صحیح ده for a duration of 3 hours and could last even longer صحیح ده د 3 اور یا 3 اور نه زیات پورې څه شوي دي detect شوي دي. اصلا ایروسول چې د موږ سره دا لیکوډ دی یا solid particles دی موږ سره په ایر کې په هوا کې صحیح ده همدارنګه ډایرکټ کنټیکټ ترانسمیشن اسپیشلی هینډ ټو فیس کنټیکټ د دې د لارې موږ سره هم انتقال شي. بل فومایټ یا سرفیس ترانسمیشن دی. فومایټ ډاکټر صاحب هغه سبسټانسز دي کوم چې موږ سره یو انفیکشن میکروب هغه انتقال هغې ته موږ وایو فومایټ. دا ته وایي viral particles remains infectious on a surface outside of the host for up to a few days depending on a material. دا په میټیریل باندې ډیپند کوي تر څومره وخت پورې چې دی د بدن نه بهر پاتې شي outside of the body host.
د فومایټ ترانسمیشن یا د کوم سبستانس چې هغه ترانسمیشن کاز کوي د هغې د ډلې چې دی مونږ سره یو لیټکس دی مونږ سره صحیح ده لیټکس چې دی ډاکټر صاحبانو دا مونږ په ربړ کې استعمالو صحیح ده ربړ کې لیټکس بل چې دی مونږ سره المونیم دی المونیم چې دی مونږ سره دا های ویټ میټلز دی مونږ سره کوم چې کامنلی په کینس کې استعمالیږي او ټینسل کې یا د کوم سرفیس چې دی په دې کې مونږ چې کوو استعمالو کاپر هم تاسو ټول پېژنئ زیاتره دا تر 800 پورې شوي ترانسمیشن کوي بل مونږ سره چې دی کارډبورډ دی کارډبورډ چې دی مونږ سره پیکیجنګ لپاره استعمالیږي څه یا دا کوم بکسونه چې دی په هغې کې استعمالي بل چې دی مونږ سره کاونټر ټاپس دی کاونټر ټاپس چې دی دا د کچنونه یا د کوم لابراتوار چې دی د پاسه لګوي صحیح ده د فلیټ چې څو د سرفیس شي فلیټ شي همواره شي د هغې دپاره کاونټر ټاپس لګوي پلاستیک ټول پېژنئ سټینلیس سټیل چې دی مونږ سره سټینلیس سټیل څه کوي دا مونږ سره دا ډیوریشن زیاتوي دا هم په میډیکل کچن یا انډسټریل سرفیسز باندې لګوي په ځمکه باندې او بل چې د ووډ ټول پېژنئ لرګي د لارې او همدارنګه د ګیلاس د لارې هم ترانسمیشن کېدلی شي دا ته به وایي fecal oral transmission چې دی مونږ سره evidence that both SARS-CoV and MERS-CoV are excreted fecally suggests that the fecal oral transmission is possible معنا دا ده چې دا کوم وایرس چې مونږ سره دی دا د ډکو بولو د لارې څه کېږي دا اکسکریټ کېږي د بدن نه وځي نو همدارنګه نو ځکه تاته وایي چې fecal oral transmission هم مونږ سره چې دی کامن دی د دې دا کورونا کوم وایرس چې دی مونږ سره په دې کې به د MERS کوم COV چې دی مونږ سره د MERS اخیستل شوی دی د میډل ایست ریسپیریټري سینډروم صحیح ده نو دا are excreted fecally همدارنګه زونوټیک ډیزیز دی مونږ سره اسپیشلی فرام د کیټس کوم چې پیشوګانې دي کیملز د خوانو د لارې انکیوبیشن پیریډ چې دی مونږ سره 2 to 14 days دی انکیوبیشن پیریډ ایوریج چې دی مونږ سره 5 ورځې انکیوبیشن پیریډ مونږ مخکې ویلو انفیکشن یا د کوم کووید وایرس چې کوم دی د دې باره کې خبره کوو دا بدن ته داخل شي until and unless the symptom arise د کله تر څو پورې چې سیمپټمز بدن کې را پیدا شي هغه سټیج پورې دې پیریډ ته مونږ ویو انکیوبیشن پیریډ مونږ دې ته ویو همدارنګه رینج چې دی مو سره فرام ا کامن کول زیاتره کله کووډ کې چې دی چې رامنځته شي سګمې را روان شي کامن کول فلو رامنځته شي دا ته وایي چې دا سیمپټمز دا د کامن کول نه واله انټر میډل ایست ریسپیریټري سینډروم پورې صحیح ده مرز چې کوم یې مونږ ورته یو یعنې سیمپټمز دومره سیویر کېدلی شي What are the clinical features range from? Clinical courses range from a very mild to developing into severe with pneumonia. دا ته وایي چې mild symptoms هم کله کله لږ symptoms هم کله ډېر severe شي فاینلی انسان چې د نمونیا ډیولپ کی صحیح ده دا کم لنګس چې د دې پرنکایم ورسره انفیکټډ شي and even critical with a life threatening complications کله کله چې د وژونکي لایف تھریټنینګ مون سره رامنځته شي such as ARDS acute respiratory distress syndrome انسان شاک ته لاړ شي انسان چې د organ dysfunction ته لاړ شي صحیح ده What are the duration of the infectiousness ډاکټر صاحبانو مخکې دی نه چې duration of infectious ویو ډاکټر صاحبانو په دې کې به مونږ سره چې دی ډیوریشن اف د انفیکشسنس د انفیکشسنس معنا دا ده چې دا کووډ-19 په څومره وخت کې او څو خلکو ته انتقالیدلی شي دې ته مونږ همدارنګه contagious period مونږه دې ته ډاکټر صاحبانو contagious period وي contagious period چې دی it is estimated that the infected individual infectious period هغه period دی چې د estimation دا راکېږي چې the person یا individual چې becomes infectious 2.5 days before the onset of the symptoms. معنا دا ده چې the person become infectious 2.5 days before the onset of the symptoms. Infectivity period دا ده for example یو پیشنټ دی هغه ته کووډ شوی دی هغه د سیمپټمز نه 2.5 ورځې مخکې یعنی 2 ورځې او 12 ساعته مخکې چې ده هغه د دې په جریان کې نور خلکو ته د انفیکشس دا کوم میکروب چې دی دا کوم وایرس چې دا چې کوي دا انتقالي cease to be infectious it does after the onset of the symptom دا څه وي with the infection چې دی ودرېږي نور نه انتقالېږي څو ورځې وروسته 8 ورځې وروسته after the onset of the symptom تر څو چې کله چې دا کوم ورځ باندې چې علایم په انسان راووتل د دې نه 8 ورځې وروسته چې دی نور د انفیکشس پیریډ چې دی دا ختم شي صحیح ده نو معنا ده چې د 2.5 ورځې یعنی 2 ورځې او 12 ساعته چې دی د دې نه د سیمپټمز نه مخکې د انسان نه بل انسان ته چې دی د انفیکشن یا د وایرس انتقالېږي او کله وسټاپ کېږي چې نن ورځ سیمپټم راوختل په انسان باندې هغه نه 8 ورځې وروسته دا سیمپټمز ختمېږي The period of greatest infectiousness is at the beginning of the symptoms زیات دغه چې دی انتقال
د یو مریض نه بل مریض ته چې دی د سمټمز په شروع کې کیږي. همدارنګه viral RNA has been found in a respiratory samples long after the initial infection. دا ته ویل دا وایرل کوم RNA چې د کوم چې موږ ټیسټ کوو د لپاره مثال فار ایگزامپل PCR has been found in a respiratory samples. دا RNA چې د موږ respiratory samples کې پیدا کیږي after the initial infection کله چې اولنې میکروب وشي. But the presence of detectable viral RNA does not mean that the individual is still infectious. تا ته وی کچیر تا وایرل RNA ډیټیکټډ کړه نو دې معنا دا نه ده چې دا انسان دی اوس هم په میکروب باندې اخته وي. Immunity in reinfection کې where there is evidence of immune responses to SARS-CoV-2 following on initial infection or exposure to the viral components. دا ته وی زیاتره چې دا immune response رامنځته شي د وایرس په مقابل کې دا خو موږ تاسو ټول ته معلومات دي ځکه چې کله وایرس چې خپل یو پیتوجن نه انټیجن نو کله چې زموږ تاسو بدن ته انټیجن داخلي دا هغه په مقابل کې چې د immune response function مگر هم تاسو وایي but the duration of immunity and its efficacy and the prevention of the reinfection is still uncertain. کله دا reinfection بیا رامنځته شي نو دی دغه چې د کلیریفای شوی نه دی چې ولې دا immunity پرې دي تر څو دا reinfection بیا رامنځته شي relapse. Some studies suggest that the magnitude of the immune response might be dependent on the severity of the disease. کله تاسو وایي چې دا magnitude چې دی دا د immune response چې دی مو سره دا هم چې کیږي identify کیږي د چی باندې severity of the disease باندې. Cases of possible reinfection have been reported. کله چې د reinfection دویم ځل چې د کس هم دویم ځل دریم ځل څلورم ځل په دې میکروب یا وایرس باندې اخته کېدلی شي. The transmission of the SARS-CoV-2 by asymptomatic individuals can occur. کله یو انسان چې asymptomatic وي دا غینه هم د چی کېږي انتقالیدلی شي. Can occur but individuals are most contagious when they are symptomatic. دا ته وی خو زیاتره انډیویډوال چې دغه کنټیجیس دي کنټیجیس معنا دا چې د مرض د انفیکشن چې د خپل ځان نه بل کس ته انتقالولی شي نو دا کوم وخت کې کنټیجیس وي کله چې په دې کس باندې سمپټمز موجود دي سمپټماټیک وي. What are the clinical features of COVID-19? ډاکټر صاحبانو مخکې دې نه چې COVID-19 ته فیچرز ته لاړ شو په یاد ولرئ لکه څنګه چې مونږ بره ویلې چې دا وایرس چې دی it enters to the nose and mouth معنا دی چې ریسپیریټری ډراپلیټس په واسطه باندې دغه کیږي چې د انتقالي کله چې دا کووډ 19 دا چې کله چیرته لاړه بدن ته داخل شو صحیح ده بدن ته چې کله هم داخل شو دا کووډ 19 چې دی راځي چې کیږي it binds to the ACE2 receptor ACE2 receptor ورته وایي صحیح ده ACE2 receptor ته راځي او د کووډ 19 چې کیږي اټیچ دغه ACE2 receptor چې د راکسیوانو دا ACE2 receptor خو یو خو داس د چې کلاسیکل کووډ 19 تر ټولو موست کامن ارګن چې افیکټ کوي هغه مون سره لنګ صحیح شو یوازې لنګ نه دی خو لنګ موستلی افیکټ کوي د دې سره خوا کې ترڅنګ مون سره زړه هارت هم افیکټ کولی شي صحیح ده هارت بل چې دی مون سره په دې کې بلډ ویسلز مون سره هم افیکټ کولی شي صحیح ده انټسټن معدې هم مون سره افیکټ کولی شي هارت او کډنی مون سره هم افیکټ کولی شي په لنګس کې به مون سره مینلی چې دی دا ټایپ 2 نیموسایټس مون سره چې کوي افیکټ کوي نیموسایټ په دوه ډول دي ډاکټر یو ټایپ 1 دی بل ټایپ 2 دی ټایپ 2 کوم نیموسایټ چې دی ټایپ 2 دا ټایپ 2 نیموسایټ چې دی دا مون سره چې کوي دا ټایپ 2 نیموسایټ مون سره سرفیکټنټ جوړي چې جوړي مون سره سرفیکټنټ د دې سرفیکټنټ فنکشن چې راځمون سرفیکټنټ فنکشن دا دی چې دا لنګز مون سره ایکسپینډیبل ساتي مون سره سیده د دې ایکسپینشن کاس کې دا لنګ د دې نه پریونټ کوي ترڅو کولیپس شي نه پرې دي چې لنګز دي بند شي د لنګ ایکسپینشن چې دی د چا وظیفه ده د ټایپ 2 نیموسایټس بای د پروډکشن اف سرفیکټنټ دا وایرس چې کله بدن ته لاړه دا ریپلیکیټ شي کله چې ریپلیکیټ شي همدغه کووډ 19 چې دی مون سره دا چې کاس کوي سیل انجری کاس کوي صحیح ده حجرې مون سره زخمی کی نو انفلیمیشن رامنځته شي کله چې انفلیمیشن رامنځته شو نو دلته چې کیږي دغه ایمیون کم ریسپانس چې دی د ایمیون سیستم د ایمیون سیستم چې دی مونږ تاسو سره چې جوړ کی سایټوکاینز مون سره جوړ کی صحیح ده سایټوکاینز پروډوس کی دا سایټوکاینز چې دی مون سره دومره ډیر شي چې اخر لا شي سایټوکاین سټورمز ته سایټوکاین سټورمز کې مون سره چې کیږي به انټرلوکین 1 انټرلوکین 6 او ټیومر نیکروسس فیکټر الفا دا زیاتره مون سره ریلیز شي نو د دې د وجې مون سره بدن فیور وز ډایلیشن او دا سیمټمز په بدن رامات شي
او لنګز چې دی راشي کله چې ویزډایلیشن وشو یا کیپیلري لیکیج وشو نو په لنګز کې مونږ سره فلویډ راجمع شي. کله چې په لنګز کې فلویډ راجمع شو ډاکټر صاحبانو نو د اکسیجن چې کوم سچوریشن دی دا به څه شي ډراپ بشي نو اکسیجن سچوریشن به راوغورځي. انسان نمونیا ته هم تللی شي د فلویډز د وجې ځکه انفیکشن موجود دی پرنکایمل انفیکشن دی او همدارنګه انسان د دې فلویډز چې کوم مونږ سره انفیکشن موجود دی او دا کوم د لنګز کوم ایکسپینډیبل کیپیسټي دا هغه لاس شو نو انسان چیرته لاړ شي اکیوټ ریسپیریټري ډسټریس سنډروم آرټس ته هم لاړ شي. مونږ سره سیده بلډ چې دی بلډ همدارنګه بلډ مونږ سره هایپر کوګولیبل شي هلته کلاټ جوړ شي. کله چې کلاټ جوړ شو نو د دې کووډ د وجې مونږ سره پلومنري امبولیزم هم رامنځته کېدلی شي. نو د کلاټ د وجې دا کلاټ چې دی د ترومبای په شکل کې یا مثال امبولای په شکل کې د مغزو ته ځي هلته سټروک مونږ سره هم کس کولی شي. ګوره په یاد ولرئ ډاکټر صاحبان. What are the most common symptoms of COVID-19? The COVID-19 most common symptoms چې دی مونږ سره فیور دی فټیګ دی and dry cough دی دا کلاسیک سیمټمز دي مونږ سره په یاد ولرئ. انسان باندې به تبه راځي ستړیا به راځي وچ ټوخی به پرې راځي. ادر سیمټمز چې کوم مونږ سره لیست کامن دي هغې ته مونږ ویو لاس آف ټیسټ اور سمیل صحیح ده. لاس آف ټیسټ کې مونږ مخکې خبر لاس آف سمیل کې مونږ مخکې خبره وکړه چې هغې ته مونږ څه ویو لاس آف سمیل ته چې مونږ ویو انوسمیا. ایکسلنټ ډاکټر صاحبان. لاس آف ټیسټ ته مونږ چې ویو دې ته مونږ بعضې خلک اګیوسیا وایي بعضې خلک اجیوسیا وایي مونږ سره صحیح ده اجیوسیا یا اګیوزیا. بل چې د مونږ سره نیزل کنجشن سوګمې به بندې شي. کنجنکټیوایټس ته مونږ ریډ آی یا پینک آی هم ویو دا کوم کنجنکټیوا چې ده دا به څه شي سور به شي. هیډیک سردرد پکې رامنځته شي. مسل اور جاینټ پین باد دی بدن به درد شروع کړي. مایالجیا یا کوم چې مونږ سره ارترالجیا دغه به رامنځته شي. ډیفرنٹ ټایپس آف سکن ریش په بدن باندې به چې د دانې راوخیږي. نازیا ان وومیټنګ زړه بدوالی او استفراق به رامنځته شي. همدارنګه ډایریا هم رامنځته کېږي. سپیوټم پروډکشن کله شروع شي یخني په مریض باندې راځي او بل به ډیزینس څه ګډ وډ به مریض صحیح ده. بل تا ته وایي چې همدارنګه سیویر ډیهایډریشن هم رامنځته کېدلی شي. نور ایکسترا سیمټمز تاسو خپله سوچ وکړئ ډاکټر صاحب. کله چې د اکسیجن د ټرانسپورټ کوم کیپیبلیټي چې د اکسیجن او د کاربن ډای اکساید ترمنځ دا ابنارمل شو د کاربن ډای اکساید لیول زیات شو اکسیجن کم شو نو انسان سیانوسس ته هم تللی شي صحیح ده. ها سیمټمز اف سیویر کووډ-19 کله که چېرته دا کووډ-19 انسان باندې سیویر شو صحیح ده ټریټمنټ ته ریسپانس ورنه کړي یو کس ټریټمنټ ونه اخیسته نو د پرسن ویل لیډ ټو شارټنس اف بریث دا کس به چې د څه وشي اس او بي به ورته وشي صحیح ده. وچ از ان ارلی انډیکیټر اف ریپډ ډیټرورېشن ډیولپینګ نو کله چې په انسان باندې ساه ډېر راماده شوه نو معنا دا چې مریض ډېر د خرابتیا په طرف باندې روان دی. لاس اف اپیټایټ اشتها به خرابه شي. لاس اف سمیل مخکې مونږ ویلې چې سمیل کوم بوی چې دی هغه به له منځه لاړ شي صحیح ده. انوسمیا sometimes the only symptom دا د څه وایي کله کله دا لاس اف سمیل چې دی صحیح ده سر لږ به مثال سوګمې به بند دي ستونې به لږ خراب وي خو د دې سره خوا کې چې مکمل یا په ډېره اندازه باندې سمیل په بوی باندې نه پوهېږي نو دا ته وایي چې کله اونلی سیمټمز موږ سره هم کېدلی شي. انور ټیسټ همدارنګه ټیسټ د خولې خوند موږ سره هم خرابېدلی شي. کنفیوژن انسان به چې دی شک سوچ کې به صحیح ده. ان پرزسټنټ پین ان پریشر ان د چست همدارنګه چې دی په سینه باندې به زور راځي او ټمپریچر به زیات وي مور دین 8 سینټیګریډ. به تا ته وایي چې what are the other less common symptoms less common symptoms یې کوم یو دي صحیح ده. په less common symptoms کې موږ سره irritability ده دا انسان به چې دی ډېر زر غوسه کېږي صحیح ده. irritable وي هر شی او پې بل لګي. confusion کنفیوز به وي سوچ کې به وي ورخطا به وي. reduced consciousness د کم بیدارۍ لیول چې دی دا به ډیکریز موږ سره. sometime associated with seizures تا ته وایي کله جټکې هم پرې راتلی شي. انزایټي ورخطا به وي. ډپریشن کې به سلیپ ډیسارډر خوب به ګډوډ شي او پلمونري امبولیزم لکه څنګه چې مخکې ویل دا د څه وایي دا پلمونري امبولیزم چې دی it could be the cause of death تا ته وایي دا پلمونري امبولیزم بعضې وخت چې دی د مرګ سبب کېدلی شي د کورونا د خلکو د خو هغه وخت کې چې کله دا کووډ-19 یا کورونا وایرس چې دی موږ سره د دې کیسز فیټل شي سیویر شي موږ سره سیده ټریټمنټ یې ونه کړي. مور سیویر اینډ ریئر نیورولوجیکل کمپلیکیشن لکه سټروک باندې انسان بلډ مثال چې کوم د برین دی هغې کې کمپرومایز رامنځته شي. برین انفلمیشن کله مغزه انفلمیشن واخلي. ډیلیریم انسان ګډوډ کنفیوزي ان نرو ډیمیج هم پکې کېدلی شي. کورس چې دی د ډیزیز هز ا وایډ سپیکټرم اف سیویریټي کورس یې داسې دی چې دا ډیزیز چې دی وایډ سپیکټرم اف سیویریټي لري کله ډېر زیات شي کله درمیانه شي کله بیخي سیمټمز کم شي بیرته زیات شي کم شي درمیانه شي.
ranging from mild to critical. همدارنګه د mild نه critical پورې څه شي رینج شوي دي. It typically starts with a mild symptoms. دا typically چې د mild symptoms شروع کیږي after the 5 to 7 days نه وروسته چې کی progress to severe cases ته موږ سره mild cases زیاتره د دې کورس چې دی د کووډ mild تیریږي صحیح ده 80% complicated course without dyspnea صحیح ده complicated course نه وي پی صحیح ده او بل نه د چې سابندي رامنځته کیږي last 1 to 2 weeks زیاتره دا کم mild course چې دی دا موږ سره یو نه تر 2 هفتو پورې خو که چېرته یو کس د mild کیس نه بچ شو صحیح ده ټریټمنټ په ټایم او که پریونشن یې وکړه کوم پریونټیو میجر دی هغه یې ترسره کړه د انسان باندې سیویر کیس شروع شي سیویر چې دی 15% خلکو کې رامنځته کیږي It develops 5 to 7 days after the symptom onset. زیاتره کله چې د علایم په انسان په ځان باندې تیر کې دا کم برنۍ علایم چې ویلي د دې نه 15 واله تر ورځې وروسته چې د په انسان باندې سیویر کووډ شروع شي. It indicates the disease has progressed to pneumonia. معنا دا کله چې symptom سیویر شو نو دا COVID-19 چې دی as a complication کې چې ته چنج شوی دی نمونیا ته چنج شوی په نمونیا کې موږ مخکې ویلي چې نمونیا کې څه ده نمونیا چې ده it is the infection of lung parenchyma دا چې د lung parenchyma infection دی ساينس به چې د سیویر نمونیا ډیسپنیا وي صحیح ده سابندي او پیډي رزيته هایپوکسیا او همدارنګه اکسیجن کم لیول چې د ټیشوز او بلډ هغه مو سره څه شي ډیکریز شي زیاتره دا کم سیویر کیس چې د مو سره یا کم سیویر اپیسود چې د مو سره دا دریو نواله تر شپږ هفتو پورې جریان کې سي ده او فاینلی د کریټیکل ډیزیز چې د مو سره 5% نو کریټیکل ډیزیز کې ډاکټر صاحبانو تاسو سره سیویر نمونیا به در سره بل اکیوټ ریسپیریټری ډیسټریس سینډروم به در سره او بل پیشنټ به سیانوسس ته او هایپوکسیمیا به رامنځته شي صحیح ده اخر د ډیث چانسز زیات شي ښه ډاکټر صاحبانو مخکې دینه چې ډایګنوستیک ورکاپ ته لاړ شو کمپلیکیشن څه کېدلی شي د کووډ کې یو کس دی هغه مثال ټریټمنټ نه اخلي د هغې اختلاطات څه کېدلی شي اختلاطاتو کې تر ټولو ضرور ډاکټر صاحبانو اول خو دا زده کړه چې انسان ARDS ته تللی شي ARDS معنا اکیوټ ریسپیریټری ډیسټریس سینډروم صحیح ده ریسپیریټری سنټر یا لنګز چې کوم دی هغه موږ سره ډپریس شول هغې کوم چې د موږ سره ایکسپینډیبل کوالټي د موږ سره یا کوم ایکسپینشن دی هغه یې لاس شو موږ سره AKI رامنځته کېږي اکیوټ کډني انجري صحیح ده AKI اکیوټ کډني انجري دویم نمبر کې موږ سره مایکارډایټس رامنځته کېږي صحیح ده کوم مایکارډیم چې د هغې انفیکشن انسان ترومبو امبولیزم ته ځي ترومبو امبولیزم کې موږ سره ولې ځي ځکه هلته ویزوډایلیشن وشي نو ویزوډایلیشن د وجې چې دی موږ سره د انفلمیټري سایټوکاینز د وجې نو بلډ فلو ټربولنټ فلو د لاسه لاړ شي چې کله فلو د لاسه لاړه کلاټ جوړ شي دا کلاټ چې دی د امبولای په شکل کې څه وشي د پلمونري مثال کوم آرټریز چې دی دلته راشي یا د بدن نورو برخو ته لاړ شي نو ډي وي ټي جوړ کړي ډیپ وینس ترومبوسس یا پلمونري امبولیزم جوړ همدارنګه سټروک رامنځته کېدلی شي صحیح ده سټروک رامنځته کېدلی شي سټپسس رامنځته کېدلی شي او بل چې د موږ سره نور ملټي ارګن فیلرز رامنځته کېدلی شي لکه څنګه چې موږ مخکې ویل ډایګنوسټیک ورکاپ یا سکرینینګ دپاره چې دی اول خو دا دی چې وګوره ساینز اف سیویر نمونیا مطلب ریسپیریټری فیلر ته اکیوټ ریسپیریټری ډیسټریس سینډروم وګوره د دې نه هم کولی شي کوګولوپاتي وګوره شاک وګوره او پاسبل ملټي ارګن ډسفنکشن وګوره صحیح ده زیاتره دا درېو تر شپږ هفتو پورې پلس دا سیمټمز خو به ټول وګوري صحیح ده دا سیمټمز به وګوري چې شته او که نه پلس people of all ages who experience fever and cough associated with difficulty breathing or shortness of breath chest pain or pressure or loss of speech or movement should seek medical care immediately دا ته وایي که چېرته دا بره دغه موجود او همدارنګه په دې مریض باندې چې د تبه ډېره راتله ټوخی ډېر کو with difficulty breathing or shortness په ساه اخیستلو کې ورته تکلیف یا سابندي ورته او په سینه کې پریشر یا درد راته صحیح ده او لاس اف سپیچ خبرې کول چې د څه شول د لاسه ورکړل د مو څو مطلب دا دی چې دا کس ته باید میډیکل کیر یا میډیکل ټریټمنټ immediately شروع شي ایمرجنسي کې quantitative reverse transcriptase PCR صحیح ده RT-PCR دې ته مونږ ویو RT-PCR reverse transcriptase PCR ټیسټ ورته کو PCR معنا polymerase chain reaction PCR ټیسټ کې چې د مو سره ډاکټر صاحبانو PCR چې د مو سره ټیسټ کې چې د میلیونز اف کاپي د ډي ان اے او ار ان اے مو سره ډیټیکټ کوي چې میلیونونه کاپیانې مو سره چیک کوي د ډي ان اے او ار ان اے جنیټیک مټیریل کشف کوي دا ته وی کله چې RT PCR ته کې it confirms the active infection with SARS-CoV-2 from a patient specimen detect the virus RNA and respiratory tract sample کله چې respiratory tract sample واخلې نو هغه PCR وکړي تا ته څه وایي ډاکټر remember په یاد وساته PCR is the gold standard test for COVID-19
تر ټولو اکیوریټ ټیسټ چې دی موږ سره ګولډ سټانډرډ هغه موږ سره چې دی پی سی آر دی د دې سپیسیفیسټي زیاته ده سمپل چې دی موږ زیاتره د نیزوفرینجل ایریا نه اخلو یا اورفرینجل سویب د سږمې د لارې یا خولې د لارې چیک کوو موږ د دې سویبل په 2019 کې چې کوم دا کیسونه رامنځته شوي 2019 ډېر زیات خلک یې خراب کړي تاسو به لیدلي چې هغه سږمو کې به ورته دغه نه ویسته سویب غوندې مثال یو ډکې غوندې به هغې پورې واپس شم یا به خولې د لارې دغه سویب به یې ترېنه واخیست بیا به ټسټ ته ولېږي بل د دې نه وروسته موږ سره میتھډ دا و میتھډ چې ډیټیکشن اف وایرل جینوم لکه څنګه مې چې مخکې درته ویل چې دا وایرل کوم جینوم چې دی موږ سره آر ان اے چیک کوي ډیټیکټ کوي موږ سره صحیح ده او بل نیزل اور فرینجل سویب موږ اخلو دا ما درته مخکې تشریح کړي چې برونکالویولر لاویج په در باندې کوم چې د خولې او د سږمو سویب دی موږ سره بل موږ سره ریپډ انټیجن ټیسټ دی موږ سره یا ریپډ آی جی ایم آی جی جي انټي باډي ټیسټ دی موږ سره دا ته وایي دا چې دا کویک دی موږ سره ډېر کویک ټیسټ دی خو بټ لیس سنسیټیویټي کمه ده موږ سره صحیح ده وی دیز ټیسټ ډیټیکټ د انټي باډیز د دې ټیسټ فنکشن دا دی چې دا بدن کې انټي باډیز ډیټیکټ کوي which are produced by the body immune system صحیح ده in response to the COVID-19 هغه انټي باډي موږ سره ډیټیکټ کوي کوم چې د دفاعي سیستم په ذریعه جوړې شوي وي چاته د سرس COVID-19 په مقابل کې سیرولوجي ټیسټ can also tell همدارنګه سیرولوجي ټیسټ ته هم کولی شي بل په یاد ولرئ ډاکټر صاحبانو چې دا سیرولوجي ټیسټ چې دی موږ سره دا زیاتره موږ په سکرینینګ کې کوو په څه کې کوو سکرینینګ اف د کوویډ دپاره موږ کوو صحیح ده بل موږ سره الایسا ټیسټ دی موږ سره الایسا چې دا دی د موږ یو انزایم لینکډ ایمیونو سوربنټ اسے میتھډ دا دی چې ډیټیکشن اف انټي باډیز دا هم در سره انټي باډیز ډیټیکټ کوي د چې په مقابل کې د سارس کوویډ 2 مقابل انټي باډیز موږ سره آی جی ایم دی آی جی اے دی آی جی جي انټي باډیز دی موږ سره او سپیسیمن کې سیرم پلازما هول بلډ نه کولی شي انټیجن ټیسټینګ کې موږ سره میتھډ دا دی چې ډایرکټ ډیټیکشن اف سارس کوویډ 2 انټیجن ډیټیکټ کوي په دې کې موږ سره پروټین فریګمنټس دي صحیح ده هغه ډیټیکټ کوي او سپیسیمن چې د نیزل د سویبس د سیلې والا بل چې د ډیټیکټ د وایرل پروټینز اف سارس کوویډ 2 ان ریسپیریټر سیمپلز کې موږ سره هم چیک کولی شو ډیټیکټ کولی شو لیبارټري سټډیز کې موږ چیک کوو د لیبارټري سټډي یو بله خبره هم زده کړئ چې مخکې موږ بعضې وخت کې د چست سي ټي سکین موږ هم کولی شو صحیح ده یا ایکس رے لیبارټریز سټډیز کې موږ ای بي جیز ورته وایو ای بي جیز په دې خاطر لو موږ چې تر څو د ریسپیریټري فنکشنز موږ ته معلوم شي صحیح ده نو په هغې کې ټو کویک مانیټر د بلډ ګیس ټینشن دا په دې خاطر کوو چې موږ بلډ ګیس وګورو کاربن ډای اکساید لیول څومره دی او د اکسیجن لیول څومره دی اکسیجن سچوریشن وګورو سپیلنګ کې لږ مسټیک دی صحیح ده دا ټي آی او ان دی سچوریشن مسټیک همدارنګه پیچ اف د ګیسز موږ وګورو سیرم یوریا موږ وګورو کرټینین موږ د خیو سیرم الکترولایټس موږ وګورو صحیح ده همدارنګه ته ال اف ټیز هم ورته وکړه صحیح ده لیور فنکشن ټیسټ او کارډیاک کم انزایم چې دی موږ سره دا ټیسټ ورته هم وکړه ټوپونین آی دی موږ سره بل چې دی موږ سره سی کې ام بي ده ته ورته همدارنګه سی بي سي هم وکړه کمپلیټ بلډ کاونټ کمپلیټ بلډ کاونټ کې چې دی موږ چیک کوو سپیشلی موږ لیمفوسایټس ګورو موږ صحیح ده چې ګورو لیمفوسایټس یا پلیټلیټس موږ ګورو دبليو بي سي به ته وګوري صحیح ده کمپلیټ بلډ کاونټ چې لپاره کو دبليو بي سي دا نه چې موږ په دې کې هیموګلوبین اندازه ګورو زیاتره په دې کې موږ سره لیمفوپینیا کېږي کاونټ موږ سره ډیکریش ایڈوانس لیمفوسایټوپینیا نه ګورو ته لیکل شوي د لیمفوسایټس موږ سره کم شي ان ترومبوسایټوپینیا کله کله موږ سره یا بعضې وخت کې موږ سره پلیټلیټس کاونټ هم کم شي خو د دې د کموالي معنا دا چې دا سیویر کورس دی ډیزیز موږ سره ډېر سیویر حالت ته تللی ده همدارنګه انفلمیټري مارکرز ټیسټ کولی شي سی آر پي موږ ویلو سی ریاکټیو پروټین لکه انفیکشن انفلمیشن په مقابل کې لومړی دا انکریز کېږي سی کې ټیسټ ورته کولی شي کرټین کاینیز ال ډي ایچ ټیسټ ورته وکړه البومین وکړه او بل چې د پروکالسیټونین چې د موږ سره کین بي الیویټډ ان پیشنټ ویت سیویر کورس اف د ډیزیز دا هم ورسره چیک کېدلی شي الیویټ کېدلی پارټیکولر اف دیرز بیکټیریل کو انفیکشن اف د نمونیا خو زیاتره هغه وخت انکریز کېږي چې کله بیکټیریا انفیکشن او نمونیا یو ځای وي موږ سره کوګولیشن پروفایل ورته وګرځه کوګولاپتي پی ټي آی ان آر اي پی ټي ټي ټیسټ ورته وکړه صحیح ده دا ټول ټیسټونه چې وکړل نو د دې نه وروسته ورته ته یوریناري ورته کولی شي ډي ډایمر لکه څنګه چې کوګولاپتي ده موږ سره نو اټ ارلی سټیج انډیکیټ د پور پروګنوسس که چېرته مثبت پازیټیو ونه مطلب دا دی چې کوویډ ډېر سیویر حالت ته تلي بلډ کلچر ورته موږ کوو زیاتره موږ انیشیلی 2 پیرز موږ اخلو 2 پیرز واخلو اف انډرګوینګ پروپوفول تھراپي triglycerides every 3 days که چېرته پروپوفول تھراپي ده کوم triglyceride ورته موږ چیک کوو هغه ورته موږ چیک کوو هر 3 ورځې ها تا اوس چې دی ډایګنوسس وکړه فار ایگزامپل چې دا نو فاینل سټپ چې دی تا سره چې دی هغه فاینل سټپ ټریټمنټ د ټریټمنټ نه مخکې بره چې دی موږ سره لکه څنګه چې د معمول په اساس موږ سره ایگزامینیشن نو تاسو نه به دا باید هیر نه شي چې ریسپیریټري ریټ پلس پریشر
صحیح ده ټمپریچر ریسپیریټری ریټ اکسیجن سچوریشن همدارنګه کلینیکل فایندینګز به ځان سره نوٹ کوئ صحیح ده دا په هر پیشنټ کې ګورئ ها په ټریټمنټ کې راځو مونږه ټریټمنټ کې ډاکټر صاحبان عموما زه تاسو ته خبر کوم په یاد ولرئ دا چې د مو سره تر ټولو ضرور خدا دی چې مینیمایز د سپریډ اف انفیکشن دغه سپریډ انفیکشن مینیمایز کړه دا کس چې دی چیکه مونږ تاسو هم اصطلاح کرنټین ورته یا ایزولیشن کوم سره سیده خزان ته روم ورته دغه کا خلکو کنټاکټ ور سره کم کا بل ریسټ ورته ورک نو تاسو وی چې سټین ډیزاینټډ سیک روم فار ایزولیشن کور کې بیل کا یوز ا سپریټ باتروم ځان ته تشناب ورته برابر کا چیرته کیږي ډو ناٹ لیو هوم ایکسپیکټ ټو ګیټ میډیکل کیر مې پرې چې کور نه د باندې if going out it is necessary to avoid the public places کبه هم د کور نه وځي ورته چې پبلک ساين ته مزه تر څو خلکو ته انتقال نشم درنګ پبلک ترانسپورټیشن صحیح ده رائټ شیرینګ هغه ځای چې کوم ځکه دا کرایه مثال څوګلاندې باندې کیږي ان ټیکسز او ټیکسینو کې د نزي ویر اف فیس ماسک ته ورته چې چیو کا فیس ماسک واچو مطلب دا از ا پریونټیو میجر دی follow a general protective measures as described above همدارنګه دا کوم protective rule چې دا اپلای کوي ځان avoid sharing personal household items کوم شیان چې په کور کې کامن استعماليږي دا یو ځای مې استعمالوي and wash any use items دا ته وی کچېرته یو شی استعمال شي هغه شکه پاک صفه ستر ستري او منځم زسیده clean high touch surfaces daily بل هغه ځای چې خلک ډېر ټچ کوي لاندې باندې ناسته پاسته ولاړه تل راتل پیډيري هغه ځین ته چیک ډیرو مینځه پاکي وساته سپورټیو کیر ان سمپټومټیک ټریټمنټ تا ته وی انکریز انټیک اف اورل فلویډز ټول زرو خدای چې فلویډز لیول مینټین وساته فرش جوسونه ورکورته سبزیجات ورته ورکو او میوه ورته ورته سیده په یاد ولرئ ډاکټر صاحب کلاسیک انټي وایرل مونږه نو ورکو ورته سیده نو وای انټي وایرل سره دا پیشنټ نه کیږي نو ځکه خو مونږ چې سپورټیو ټریټمنټ ورکوو سپورټیو ټریټمنټ معنا دا چې فیور او باډي پین ځان ته ټریټ کا د هغې دپاره مونږ سره بیسټ اپشن ته د کووډ 19 پیشنټ دپاره ټیبلټ پرسټمول 500 ملي ګرام ورکولی شي پیناډال کلپال په نوم باندې یا پیناډال ایکسټرا پیناډال سی اف یو نه تر دوه ګولۍ شپږ ساعته صحیح ده هر شپږ ساعته بعد به ورته ورکړي نو معنا دا ده چې ګوره ته څلور ځلې ورکولی شي په یو ورځ کې په شوه روز کې بل چې د کف سپریسنټس ورک کف سپریسنټس دپاره چې دی د ټوخي ضد چې کوم دوا ده ځان ته هغې دپاره مونږ سره سیرپ هایډرولین صحیح ده سیرپ هایډرولین ورته ورکولی شي یا سیرپ سیرولین ورته ورکولی شي یا سیرپ کورکس ډي ورته هم ورکولی شي ډاکټر صاحبانو په یاد ولرئ دا ځان سره زده کړئ بغیر د کووډ نه هم دا زده کړئ چې که مثال کورنۍ کې ټوخی دی هغې دپاره کوم شربت مونږ ورکوو راسره وایي ویری ګډ سیرپ هایډرولین بل ووایه سیرپ سیرولین ویری ګډ بل ووایه سیرپ کورکس ډي ایکسلنټ څو کاشوغې دوه کاشوغې ورکوو د ورځې ګریټ بل چې د ډیکریز اپیټایټ انرژي ایمونیټي یو کس ته هغه چې د اپیټایټ اشتها کمه شوې ده انرژي کمه شوې ده ایمونیټي طبعا دا په کووډ کې کمیږي د دې لپاره مونږ څه کوو نو هغې لپاره سیرپ ټریزورکس ورکوو ټریزورکس فورټ په نوم باندې یا سیرپ ټرایمیټابول په نوم باندې یا سیرپ لایسوویټ په نوم باندې دوه کاشوغې ورکوو د ډوډۍ نه مخکې بل چې د ټیبلټ سی اس سی 1000 د کلشیم لپاره چې دی باید ګولۍ ورکوو صحیح ده سی اس سی 1000 اور ابوکال 1000 په نوم باندې چې د ورځې یو ګولۍ په یو ګیلاس اوبو کې مونږه اچو صحیح ده هغه د سی اس سی زیاتره د فانټا غوندې خوند کوي صحیح ټیبلټ چې دی ټیبلټ ریویټال ملټي ورکوو یا ټیبلټ سرویکس په دې کې ملټي ویټامینز دي مونږه صحیح ده پر اورل د خولې د لارې ورکوو صحیح ده اوړي د ورځې یو ځل مونږ ورته ورکوو صحیح یو ځل همدارنګه ډاکټر صاحبانو ویټامین ډي هم ورکولی شي په ټریټمنټ کې یاد ولرئ صحیح ده ویټامین ډي زنک هم ورکولی شي صحیح باقي هایډریشن دی ریسټ شو دا خو ټول تاسو ته معلوم دي انټي بایوټیک چې دی مونږ زیاتره نه ورکوو صحیح ده انټي بایوټیک تر څو پورې چې بیکټیریل کوم انفیکشن ډیټیکټ شوی نه انټي بایوټیک زیاتره مونږ نه ورکوو خو تا ته وایي چې د سیکنډري بیکټیریل انفیکشن چونکې ایمونیټي کمزوري شي نو ته بیا ورته وایي چې د ټیبلټ ازیترومایسین 500 ملي ګرامه کم چې د زیټرو ازوماکس په نوم باندې راځي د ورځې یو ګولۍ 500 ملي ګرامه ورکولی شي د 9 تر 10 ورځو پورې همدارنګه سټیرايډز ټیبلټ پرنسولون 5 ملي ګرامه ورکولی شي ډیلټا کوټریل صحیح ده 40 mg per day per oral given 1 to 2 divided doses for 7 to 10 days may be given according to the patient comorbidities چې د patient comorbid نو د سټیرايډز ورته ورکولی شي صحیح ده اندازې تر مونږ چې د په چی ورکو موډریټ کوم ډیزیز چې د مونږ سره هغې چې ته هاسپټل کیر مونږ کوو نو په دې خاطر مونږ ورکوو مانیټر د سمپټمز کیرفولي دا کوم سمپټمز چې دا مانیټر کا انډیویجوال شوډ سیک میډیکل کیر امیډیټلی اف د سمپټمز ورسن دا د وی کچیر د حالات خراب شو نو انسان باید چې د میډیکل کیر واخلي اور ان ایمرجنسي وارنینګ ساين یا ایمرجنسي ساين راغلی لکه فار ایگزامپل سچوریشن مینټین نه که سچوریشن د اکسیجن خراب شو مونږ سره انسان چې دی سابندي په ډیر راغله ډیفیکلټي بریثینګ همدارنګه چې دی په سابندي کې ورته ډیر مشکلات راغله ساه اخیستلو کې پرزسټنټ پین
سخت درد پې راغی یا سینه کې سخت پریشر زیات شو. چینج ان منټل سټیټس همدارنګه چې د ذهني دغه یې بدل شو، لکه فار ایگزامپل انسان کنفیوز شو یا انسان جواب نه ورکوي چاته. ساینز اف سیانوسس شینوالی یا مثال کوم اکسیجن لیول دغه په بدن کې کم شو. سیانوسس کې موږ سره سنټرل سیانوسس او بل پریفرل سیانوسس سګمې خواوشا خلص دای چې د ششو شینوالی رامنځته شو یا خپل لاسونو کې شینوالی رامنځته شو. موږ سره فار ایگزامپل بلویش لپس ډاکټر صاحبانو په دې حالت کې چې دی ته بچیو کې ټریټمنټ کې په یاد وساتئ ډاکټر صاحبان دا به اډمیټ کی اکسیجن تراپی به ورته شروع کی صحیح ده. ډیکسامیتازون دا به ورته شروع کی صحیح ده، یا پرنسولون هم ورکولی شي. کوشش وکړه انټي کوګولنټس هم ورته شروع کړه ځکه ترومبوسس او دې چانسز زیات دي. او بل دا دی چې آی وي فلویډز ورته هم ورکولی شي صحیح ده. خو بل په یاد ولرئ ډاکټر صاحب چونکې سیویریټي زیاته ده نو طبعا دې وخت کې انفیکشن هم اټیک کولی شي لکه بکټیریل انفیکشن. نو په هغې کې بکټیریل انفیکشن کې ته انټي بایوټکس هم ورکولی شي. نو دا سیویر که چېرته انفیکشن سیویر و نو د هغې څخه موږ زیاتره چې ورکوو انجکشن سیفټراکزان اوکسیډیل 1 ګرامه ورته موږ وبخښئ 2 ګرامه ورته موږ ورکوو تر څو مریض د بکټیریل انفیکشن نه هم بچ شي. نو this was all about the COVID-19 and hope you just learned something special from this case and thank you so much. See you soon until next lecture. تر بل lecture مو الله مل شي.